دعاو کوي پرون په کویټ کې دماکه شوی د علما کرامو باندې او زموږ د جمعیت علما اسلام او شاهین ختم نبوت حافظ حمدالله صاحب دامت برکاتهم اغي پکې زخمیان دي او نور ملګری اغي زخمیان شوی دي. دعاو کوي چې خدای پاک جل شانه وي صحت کامله عاجله نصیب کی د ټولو علما کرامو اهل علمو او د تمامو د حرمین شریفین مقدس مقاماتو د بیت المقدس شریف او د تمامو مدارسو خانقاهونو او جماعتونو د تمامو مسلمانانو الله پاک جل جلاله حفاظت فرمایي او خدای پاک جل شانه دا کم خلق چې د علما کرامو پسې شوی دي اول خدای وتا الله پاک جل جلاله هدایت کی او کو هدایت قسمت کې نه وي نو الله پاک جل جلاله دې د علما کرامو حفاظت کی او پدای باندې آسمانی سایقې نازل کی او خدای پاک جل شانه پدا سے مرض باندې وغورځوي چې الله پاک جل شانه دنیا کې نشان عبرت وګرځوي چې دا د اهل علمو د عالمانو د مسلمانانو مخالفینو او د اسلام سره بغض ساتلو نو خدای پاک جل شانه دې په آسماني سایقې نازل کی او خدای پاک جل شانه دې چې کم علما کرام شهیدان شوی دي د هغوی شهادتونه قبول کی او کم چې ژوند دي الله پاک جل جلاله دې حفاظت فرمایي کم چې زخمیان شوی دي الله پاک جل جلاله دې د ټولو حامی او ناصر شي او د ټولو دې الله پاک جل جلاله وتا صحت کامله عاجله نصیب کی وصلى الله تعالى على خير